زودا پریدیا هغه سي زړه تفسيره ها ها تاوري الګه پروډوسر وو کنه سم اور دا خصوصیت به ته ډالې او دا بس خاص شمال ریډیو والے ته ډالې زمانه علاوه ما ودی ته ډالې زمانه علاوه زړه موضوع د پریدا هغه سي زړه تفسيره په یو ریډیو می هم وانه ورې د لخت تفسيره او نو ستا سکار دې چې ګرځيږي پر اختیاو پسې ستا خدا کار دې چې اخبار کې پرې لیکه تفسيره وا او د پښتو ژبه یره دا سه مسله خو نه ده په دومره لویه مسله دا وړه تبصیره او ته دې لاسونه مخ نه لرې کړه شرمېږې ولې ستا په خایص مې نن لیکلې ده درانه تبصیره او ګنې خالده بیا به تا ته خلک وایي غدار ګنې خالده بیا به خلک وایي تا ته غدار په دې حالاتو ګوره مه کوه ښکاره تبصیره نو زه نور ښکاره تبصیرې نه کوم او زه د دمې اړخته ګورو چې پروډوسر صاحب ستاسو لپاره څه انتخاب کړی دی یو په زړه پورې انتخابي اورو او هغې نه پس بیا راځو کالونه به ستاسو اخلو چېرته مزه موږ سره پاتې شي ماسه کړې وې ماسه کړې